دل یو سپیشل علاقه نامه د بیک ټلویزیون ګرانو لیدونکو ستړي مشاینن یک شنبه د کال 1499 د کپ لسمه چې سمون خو د کال 2020 د فبروري له 23 نیټې سره اوس هم په مکر دی محل سو مهم خبرونه ته د بیک ټلویزیون څخه ویاند زه مهم لا مشال اوس هم بشپړ خبرونه په جوزجان ولایت کې د افغان هوایي ځواکونو په یو برید کې وطن او وسلوال وژل شوي او ټپیان دي دا 209 هم شاین قلی اردو په خبره شوی خبر پانه کې راغلی افغان هوایي ځواکونو د جوزجان ولایت په خانقاه ولسوالۍ کې پر وسلوالو طالبانو برید کړی دی چې په پایله کې یې څلور تنه وسلوال وژل شوي او درې نور ژوبل شوي دي وسلوالو طالبانو له دغې پیښې په هکله رسنیو ته څه نه دي ویلي د وسلوالو طالبانو بریدونه په بغلان ولایت کې د افغان ځواکونو لخوا په شا تنبول شوي دي د 211 په امیر قلی اردو په خبره شوی خبر پانه کې راغلی وسلوالو طالبانو د بغلان ولایت په نهرین ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو پر پوستو بریدونه ترسره کړي چې په پایله کې درې تنه وژل شوي او څلور نور ژوبل دي وسلوالو طالبانو له دغې پیښې په هکله رسنیو ته څه نه دي ویلي د افغان ځواکونو په یو لړ عملیاتو کې په قندهار ولایت کې یولس تنه وسلوال وژل شوي دي دا ملي دفاع وزارت په خبره شوی خبر پاڼه کې راغلي افغان امنیتي ځواکونو د قندهار ولایت په ارغنده بولسوالۍ کې د عملیاتو په ترڅ کې یولس تنه وسلوال وژل دي قندهار د هیواد په سهیل کې یو له نامنو ولایتونو څخه دی چې وسلوال طالبان پکې پراخ فعالیت لري درې کړۍ ماینونه د افغان ځواکونو لخوا په ننګرهار ولایت کې کاشف او له منځه وړل شوي دي د ځانګړو عملیاتو قلی اردو په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي افغان ځواکونو د ننګرهار ولایت په شیرزاد ولسوالۍ کې د عملیاتو په ترڅ کې درې کړۍ ماینونه کاشف او له منځه وړي دي د بیک ټلویزیون ګرانو لیدونکو دا وتر دي د افغانستان سیمې او نړۍ څو وروستي مهم خبرونه تر بل خبري ساعت مو پلی او بخښنه خدای سپارم تر بیا ښه چاري